बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। زه یم ستاسو ورور ستاسو ټیچر ستاسو فرند عنایت الرحمن او نن به مونږه په دې لیکچر کې مایکروسافټ افیس په خپل ماشین باندې انسټالو، هغه هم بالکل سټپ بای سټپ with no step skip. یو سټپ په کې هم نه سکپ کیږي او سټپ بای سټپ مونږ مایکروسافټ افیس په خپل ماشین په خپل کمپیوټر په خپل لیپټاپ باندې انسټالو. د هغې نه مخکې یو وړوکی شانتي ریکویسټ، که چېرته تاسو زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی، پلیز تاسو زما یوټیوب چینل آی آر کمپیوټر ټیکنالوژي سبسکرایب کړئ او د خپل ملګرو سره شیر کړئ او بیل آیکن بالکل مه هېروئ چې تاسو ته نیو اپډیټس زما د چینل نه مختلف لیکچرز کې تاسو ته راځي. نو راځئ سٹارټ اخلو چې مایکروسافټ افیس به موږ په خپل ماشین باندې څنګه انسټالو. زما سره دا مایکروسافټ افیس دی، دا به زه انسټالوم. بیفور سټارټینګ پر رن ایز ایڈمنسټریټر به موږ کلیک کوو. دا زما نه تپوس کوي چې دا انسټال کو که انسټال یې نه کو. یس. بیا زما سره دا وګورئ مختلف قسم کې ورژنز اویلیبل دي او تاسو ته ویلو چې زموږ سره د مایکروسافټ افیس مختلف ورژنز اویلیبل دي. صحیح شو. نو زما سره په دې مایکروسافټ افیس کې 2013 هم دی، 16 هم دی، 2019 او 2021 هم اویلیبل دی. صحیح شو. مونږ به مایکروسافټ افیس انسټالو، لیکن دلته مونږ ګورو چې زموږ سره مایکروسافټ افیس کې مختلف کمپوننټس دي: ورډ، ایکسل، ایکسس، آوټلک، ون نوٹ، پاور پوائنٹ، پبلشر، اسکایپ فور بزنس، ون ډرایو فور بزنس اینڈ ون ډرایو. دا زموږ سره مختلف کمپوننټس دي. مونږ کسټمایزیشن کوو او مونږ وایو چې زموږ سره د هر یو نه انسټالیږي، صرف مایکروسافټ ورډ، ایکسل، ایکسس، پاور پوائنٹ دا دې زموږ سره انسټال شي، باقي دې نه انسټالیږي. مونږ به هغې کې یو یو دغسې چیک کوو. ادروایز که تاسو وایئ چې نه مونږ سره دې دا ټول انسټال شي، تاسو بیا ټول دغسې کلیک کوئ، چیک به یې کوئ او دا به کلیک شي او په دې به دا ټیک مارک راشي، نو ستاسو سره بیا دا انسټالیشن کیږي. ها بیا د دې سره د دې نه علاوه زموږ سره دا سنگل پروډکټس دي. که فرض که موږ دا ټول کمپلیټلی انسټال نو دا به انسټال کو، که فرض که موږ سنگل کمپوننټ ایسټو نو دا به انسټال کو. په دې کې زموږ سره مایکروسافټ ویزیو هم اویلیبل دی. ٹھیک شو. په دې کې موږ هم کار کوو او دا به موږ ان شاء الله وروسته په دې کې کار کوو. د خیر سره بیا زما سره دلته یو دوه سیزونه ښیي ماته چې یو دی x86 او x64. د دې مطلب دا دی چې دا زه په 32 بیٹ باندې انسټالوم. دا ماشین زما سره 32 بیٹ دی یا 64 بیٹ دی. تاسو به خپل ماشین چیک کړئ، که 64 بیٹ وي نو 64 به انسټال کړئ، که 32 بیٹ وي 32 به انسټال کړئ. نو زه انسټالوم 64 بیٹ ماشین او په 64 باندې زه خپل مایکروسافټ افیس اوس انسټالوم. تاسو ګورئ سټپ بای سټپ به دا موږ انسټالو. صحیح شو. زما سره دا ورژنز دی په دې کې، والیومز دی په دې کې چې تاسو کوم یو انسټالوئ. زه پروفیشنل انسټالوم ځکه چې موږ پروفیشنل ان انسټال کړو، هغه پروفیشنل موږ واپس انسټالو. د هغې لپاره زه دلته راځم یوز انلاین انسټالیشن، انسټال افیس، ان انسټال افیس، فورس ریموف افیس یا چیک سټیټس. زه وایم چې انسټال افیس. نو زما سره به دا اوس انسټالیشن د دې سټارټ شي. تاسو ګورئ دا به زما سره انسټالیږي سټپ بای سټپ او ما پکې ان چیک ونه کړو، ټول مې انسټال کړل چې څه دي هغه ټول به انسټالیږي او تاسو به ګورئ یو یو سټپ به موږ ډسکس کوو. د دې سره به موږ د دې بیا ویریفیکیشن هم کوو، مطلب د دې رجسټریشن به کوو چې دا به موږ څنګه رجسټر کوو. تاسو ګورئ د انسټالیشن سټارټ دی د مایکروسافټ افیس 2016. چې کله دا انسټالیشن کمپلیټ شي بیا به موږ د دې رجسټریشن کوو. will be done in just a moment. لږ ټایم به اخلي انسټالیشن. دا زموږ سره هغه
کنټرول پینل له هغه ځای دی د کوم ځای نه چې موږ مایکروسافټ آفیس انسټال کړو زموږ سره مایکروسافټ آفیس اوس په دې کې پریزنټ نشته چې کله دا موږ سره انسټال شي دلته به مایکروسافټ آفیس زموږ سره اویلیبل شي پریزنټ شي د کوم ځای نه چې موږ ان انسټال کړو هلته به دې دوباره راشي او بیا به زموږ کار په دې باندې سٹارټ شي دا به لږ ټایم اخلي ویډیو لنډی کیږي خو تاسو ویډیو مه سکپ کوئ چې دیس از سټپ ران شي چې هغه ستاسو نه پاتې شي او د هغې په وجه باندې ستاسو انسټالیشن کمپلیټ نشي یا د هغې رجسټریشن کمپلیټ نشي تاسو زموږ ویډیو سره اوسئ او سټپ مه سکپ کوئ دا وایي لږ ټایم اخلي will be done in just a moment देखिए जमीन सर दा कंपोनेंट्स इंस्टॉल की माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट आउटलुक वन नोट पब्लिशर्स एक्सेस स्काइप फॉर बिजनेस वन ड्राइव फॉर बिजनेस एंड विजियो दा जमीन सर द इंस्टॉलेशन प्रोसेस के दे कंपोनेंट्स من ډیر زیات انسټال کړو ځکه دا لږ ټایم زیات اخلي تاسو سنگل کمپوننټس انسټالوي نو ټایم به کم وي دا به بیا زیات ټایم نه اخلي د ډیر کمپوننټس لپاره ټایم لږ زیات پکار وي بل یو امپورټنٹ خبره که تاسو سره مایکروسافټ آفیس اویلیبل وي او د هغې تاسو انسټالیشن کوئ نو تاسو به د هغې نه مخکې ستاسو سره چې کوم انټي وایرس وي هغه به تاسو ډسیبل کړئ چې هغه ډسیبل کړئ ستاسو مایکروسافټ آفیس بیا رجسټر کیږي به ادروایز تاسو سره چې کوم کی ده هغه کی به ډسټرای کیږي بیا به ستاسو مایکروسافټ آفیس رجسټریشن پروسس نه کمپلیټ کیږي ځکه چې کی پکې پکار وي نو هغه کم یوټیلیټي چې هغه به تاسو نه ډسټرای کیږي تاسو خپل انټي وایرس هغه تاسو ډسیبل کړئ تاسو آفیس چې کوم دی هغه انسټال شوی دی تاسو وګورئ your all set office is installed now click start to view your